وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. الله هم خوشحاله که د ورور پوښتنه کړې وه. ما پرون تاسو ته ګروپ ته راوړې وه خو جواب کړې مې نه وه. پوښتنه داسې وه چې بعضې خلک ویښتان کري، په سر کې ویښتان نه وي، ویښتان کري نور، دا کرلی شي که نه؟ شرعاً کرلی شي، مشکل نشته. او بله خبره یې دا کړې وه چې د بدن اضافي ویښتان لرې کول د نامونو لاندې یا د تخرګونو د دې لپاره بعضې خلک دواګانې کاروي، دا جایز دي او که نه؟ دا خبر موږ مخکې تفصیلي کړې وه. د بدن ویښتان، ناجایز ویښتان، جایز ویښتان، مباح ویښتان. یعنې په بدن د انسان کې 3 قسمه ویښتان دي. یو هغه دی چې په لرې کولو یې امر سوی، لکه د تخرګونو ویښتان، نامونه لاندې ویښتان، د دې په لرې کول امر سوی، دا به لرې کوئ، سنت ده. یو هغه ویښتان چې د هغو نه لرې کولو باندې امر سوی، دا به نه لرې کوئ، لکه باڼه، وریځې او ږیره. دغو 2 قسمه ویښتانو نه نور هغه مباح ویښتان دي. سینه باندې د سړي ویښتان وي، په ورنونو باندې، پونډیو باندې، مټو باندې، دا ویښتان مباح دي. که څوک یې لرې کوي خپله طبع ګناهګارېږي نه، او که څوک یې نه لرې کوي هم په پرېښودلو کې هم ثواب نشته، وبال نشته، او په لرې کولو کې هم ثواب نشته، وبال نشته. دا د انسان طبیعت ده. کوم ویښتان چې نامونه لاندې دي دا لرې کول پکار دي. 4 ګوتې اندازه، بعضې ملګري پوښتنه کوي 4 ګوتې اندازه، له خاص اندام نه 4 طرفه 4 ګوتې، هر طرف ته 4 ګوتې، دومره اندازه سنت ده چې لرې شي. او 4 ګوتو نه ور یخوا ته ما درته ویلې مباح ده. څومره چې صفایي کولی شي، څومره چې صفایي وشي ښه ده، څومره چې صفایي کولی شي ښه ده، مشکل نشته پکې، منع نشته پکې. پاتې شو دا خبر چې په دوا باندې لرې کول، په هر شي لرې کولی شي چې بدن ته ضرر نه کوي. پتري باندې، پاکي باندې لرې کولی شي. په اوس وخت کې دغه دي، پخوا به هغه نول خلکو په ویستل ویښتان، ویښته به یې ویستل او په دوا باندې لرې کول. زنانه یې د مردانه په اسبابو لرې کولی شي، لکه پتري باندې. مردانه یې د زنانه په دوا باندې لرې کولی شي، مشکل نشته. مردانه تم که په دوا یې لرې کړي مشکل نشته، زنانه تم که چېرته په پتري باندې لرې کړي. مطلب صفایي او پاکوالی ده، نوره پابندي نشته کې. 40 ورځو نه یخوا ته پرېښودل یې مکروه دي. 40 ورځو نه اضافه پرېښودل یې مکروه دي. مکروه دا مطلب نه چې مونځ نه ورسره کېږي، مونځ ورسره کېږي، خو دا کار مکروه ده، نظافت نه ده. شریعت په نظافت باندې امر کړی، په پاکوالي امر کړی. نو په هفته کې څوک لرې کوي، 10 ورځو کې لرې کوي، څومره چې ورته مناسب ښکاري باید لرې شي.